چې بایولوژیکل کنسیکوئنسز اف سموکینګ چې څوک سیګریټس کی بایولوژیکلی دا هغه انجام صحیح چې څوک سیګریټس کی دا هغه انجام صحیح څنګه کې میټل جی پدې کې هیوی میټل جی پکې دا د خدای بلا سيزونه دا بلا شی بلاګانی دا پاغي یو سموک کې موجودي ا سیګریټی چې کم کش راکاږي کنه پاغي یو کش کې دا ارسه موجودي نو دا چې بار بار کش اخلي بار بار سیګریټس کی سموک دنه کوي نو بار بار د وجود ته دا سيزونه ورنوزي تار نیکوټین کاربن مانو اکسایډ هایدروجن سیانایډ نایټروجن اکسایډز بنزین فارمالډیهاید او هیوی میټلز ټیک شو اوس دا چلونه څه چل کوي چې دنه شو نو سو وټ دنه لاړل نو څه چل شو دا چل شو ګوره وته دا تار نه تار دا چې وجود ته لاړ شي دا د وجود سره دا چل کوي نمبر ون خو سټینز کاس کوي داغونه داغونه دا کاس کوي په غاخونو باندې چې څوک ډیر زیات سیګریټس کوي نو دا تک تور غاخونه نیولي په غاخونو باندې اکثر نخي تورې تورې هغه کو ار څومره برش ومږي کنه که غاخونه په سر اګمال مراوالي نه تلر کیږي دا سی هغه داغ شوی سټینز په پریوتی دا سټینز د تار د وجه پریوتی کله چې د حد نشي واس کی دا قشنت کې داغه په ګوتو باندې دا نه خیرځي په فینګرز باندې اوم دا نه خي دا سټینز دا تورواله د هغه په پیپلو باندې راځي په لنګز باندې ښکار خبره د لنګز څخه کوزيږي لږه کنه نو چې د یو عام انسان لنګز ته وګوري او د یو سموکر لنګز ته وګوري دا هغه لنګز تک توري اکثر په دې اډورټایزمنت کې خیم تک تور راغتی دا سټینز پیکاس کوي دا تار نو نمبر 1 تار داغونه کاس کوي په غاخونو په ګوتو او په لنګز باندې نمبر 2 دا کارسینوجن دی کارسینوجن هر هغه څه ته وایي چې کانسر جنریټ کوي جن مطلب جنریټینګ جنریټ کوي او کارسینو مطلب چې کانسر کاس کوي کارسینو کانسر نه وته هغه څه چې کانسر کاس کوي هغه ته به موږ وایو کارسینوجن یاد ته ټیومر انیشیټر هم ویل شي ټیومر انیشیټر دوانو ته ویل ټیومر څه ته وایي رسولای تا ټیومر څه ته وایي رسولای تا او کینسر بغیر د بلډ کینسر نه چې څومره کینسر دی باغی کې رسولي اب نارمل مایټاسیس یغی ته مونږ کینسر وایو اب نارمل مایټاسیس وشي داسې د غوخ یو چم په یو ځای کې جوړ شي یغی ته مونږ رسولي وایو د قره رسولي چې کم ځای کې جوړ شي دی مطلب دا چې دغه ځای ته کینسر لګیدلې دی ټیک شو نو رسولي ته ټیومر وایي ټیومر انیشیټر هغه ځای کې وتا افتتاح کوي وزیر اعظم دی صحیح شو دا تار د رسولې وزیر اعظم دی هلته کې لاړ شي هغه کنچو یا سیز کټ کی او ورته وایي بیا سیز ته اوس لګیا شي اب نارمل مایټاسیس وکي او دغه ته کې خمه زیدار غټه رسولې جوړه کوي نو هلته چې کله رسولې جوړه شي نو هغه کینسر وو نو دا کارسینوجن شو تار کارسینوجن دی کینسر لګی په لنګز کې بیا کینسر د وجه لګی دی شي ټیک شو دا او نمبر 3 دا پلم کاس کوي پلم مطلب بلغم بیا چې سموکر کله ټوخه کوي کنه نو دا هغه نه بلغم پاغه ټوخه کې بار تر وځي نو دا تار د هغه یو مین وجه ده چې هغه په لنګز کې دنه بلغم پیدا کوي ټیک شو دا نمبر 2 نیکوټین نیکوټین څه چل کوي نیکوټین نمبر 1 کازز کنستریکشن اف بلډ ویسلز د بلډ ویسلز تنګواله دا کاس کوي عام یو بلډ ویسل دی دونه بلډ ویسل دی داسې خپرا پر د موټر وې په شان کې غټ بلډ ویسل دی د بلډ سیلز د پاره نو هغه کې اینه خپ په تیزی سره خپ په اسانه باندې خو خولې بیږي اوس ځکه نیکوټین د نه لال شي کنه نو نیکوټین هغه ته وې راتنګ شه راکم شه زیات زیات کیر کړي دي نو مجبورې کې په دې باندې چې هغه راتنګ شي نو دونه رګ چې کوم چې په هغه کې بلډ سرکولیشن خو خولې کېدو هغه دې راتنګ کې داسې کې په بلډ سرکولیشن په سرکولیټری سیستم باندې اثر وغورځو اوس ګوره دوه کار کوي ډبل کار کوي اپوزټ کوي په څه طریقه ته نقصان در رسي یو طرف ته بلډ ویسلز را تنګ کړو کم یې کړو او ورپسې اخوا د بلډ پرشر چې کم دی هغه انکریز کی بلډ پرشر څه وکي انکریز کی اوس ګوره لکه خپل کامن سنس استعمال کړه فورس پر یونټ ایریا پرشر چې یو سیستم کې پاږي کې پرشر سی وای غټي پرشر پکې سی وای چې تنګي ایریا کوم د پرشر پکې سی وای یو خو دې کار وکړو چې د بلډ ویسلز دا ایریا یا کوم کدا سی کړه دا سی پرشر اجرډي نه نه سی واره
اج کم نارمل پریشر او هغه په دبانی سیوا شو په دغه بلډ ویسل باندې سیوا شو کم دې کې دې تنگ شوی دی الٹا اخوالاړه زړلې اډر ور کوی د ذکر وکړه چې دا بلډ پریشر انکریز کوي کینی خیر دی نشته هغه پسې ور پسې نورم بلډ پریشر انکریز کو نو سه هغه انکریز شو سه پسې دا انکریز شو دا دې د وږي اکثر هیمریج کیږي رګ وښلیږي کدا په سر کې هغه رګ وښلی دو هیمریج وته مونږ وایو هیمریج شو هغه اینه بار تر وږي سر تر وږي سر رګ وښلی دو زمون په وجود کې دنه نه سرکولیټری سیستم دو قسمه سرکولیټری سیستم سرکولیټری سیستم پیجه نه کنا چې دې پلیټ لټ سټیکنس کاس کوي پلیټ لټ سټیکنس اوس زمونږ په اینه کې دنه درې قسمه سیلز دي یو ته مونږ وایو ریډ بلډ سیلز بل ته مونږ وایو وایټ بلډ سیلز بل ته مونږ وایو پلیټلټس ریڈ بلڈ سیلز زمونږه ایریتروسایټس وایو وایټ بلڈ سیلز د لیکوسایټس وایو او د ترومبوسایټس وایو پلیټلټس دا پلیټلټس اصل کې مکمل سیل نه دی دا د بون میرو نه دی د اډوکی چې کوم نلې دی دا غي نه وته قطری دی پلیټلټس دا سیل کاته کې مونږ یشته دی ستا په دې کې د ارچ خپل خپل کار دی ریڈ بلڈ سیلز زیات تر دا کار کوي زیات تر چې اکسیجن وړي راوړي وایټ بلڈ سیلز امیونیټی کې اکثر کار کوي پلیټلټس دا کار کوي چې دا پلیټلټس ارز دی کې په اینه کې ګرځي د ته برین وی دی چې پتا باندې کلم هوا ولګي د کنه نو تب کلاټینګ کاس کې تب اغزه ودرې یو بل بټول داسې لاسونه پلیټلټ ته اډر دی ځکه چې کله ستاسو زه وس شي کنه سزا دی وس شي نو اینه بار تر وځي نو چې بار روځي دغه ځکه پلیټلټ اوس خمسې دار داسې روانې په باندې هوا ولګي چې هوا پیولېږي خبر شته کدا خور باندې هوا ولګي دا الته وتر یادم چې جره ماته خو برین ویلو چې پتا باندې کله هوا ولګی دا تاسو به یو بل لاس ورکوي دغه ځای نه بیا خو ځای نه دغه ځای خطرناک دی دغه تل کې تاسو ذمہواری ده سکیورټی سیستم پرووایډ کول دا تاسو ذمہواری ده نو چې الته باغی باندې هوا ولګی یو بل لاس ورکی هغه ځای کې چې کم ځای غوښوي هغه ځای نه خو ځینو او الته کې فیبرینوجین توي راورس شابه ورخی جا د پاسه داسې خوري کې تار پال پشان ته کې فیبرین بیا ته وي فیبرلز تارونه دي نو داسې بلاش پلیټلټس ارنج شي داسې پوره یو خټه جوړ کی او داغه د پاسه تارونه مخی جی بالکل داسې سیس جوړ کیو منه لکه پټای چی پټای پټای جوړ شي نو باغه ځکه کی خپل یو قدرتي پټای جوړ شي مو وتو یو بلډ کلاټ په پورتو کې وتو چمشوی اینا چمشواله چم چرته کې اینا چمشوی دا شاباس دا اینا چم ته بلډ کلاټ وایو نو دا کار سو کوي پلیټلټ کوي نو بیا اینا بار د نور نه وزي اوس دا به اله کېږي میکانیزم تا ته ما ټول ووي چې کله په ده باندې هوا ولګي اله به کېږي که د بغیر هوا نه دا وشو که نه نو بیا مسله پیدا کوي څنګه مسله پیدا کوي هغه مسله د نیکوټین پیدا کوي داسې پیدا کوي چې دا نیکوټین دننه لاړ شي نو د پلیټلټ نه وارو پار خطا کوي ښه مزیدار هر څه ټیک ټاک کوي د بار نه پې هوا لګېدلې نه دي دته هسې داسې ولګي چې یاره مطلب دا سټې داسې یخ یخ شي جره که د شانه جوړ یخ هوا راله دوی هسې بسې یو بل لاسونه ورکړي یو بل لاسونه ورکړي په منځ کې بلاک جوړ کړي اغه نور این روان یغي وته لار پر دی وته نه حواله کې د مونږ دازې بند کړې په دې باندې باندې وځي دماغ خراب شي مطلب دا وس بلډ ویسل لیدا سي داسې تلې دي دا ته ارګن دا سب پروواید کوي دلته کې پکې پلیټلټ پمنس کې چم جوړ کی ټول لار وته بند کی نو بیا اینه څه کوي اینه خو راځي خو تلې نشي لګ لګ اینه پاس کې اینه سړی جون دې دی ټیک دا کو ټول وته بلډ کنه بس بیا خبره ختمه که داسې څه ارګن و چې انسان ته نه مړ کېږي نو هغه ارګن به پالج وي کار به نه کوي وچ به شي او که نه داسې ارګن و لکه فار اگزامپل زړه شو یا دماغ شو چې د هغې نه انسان مري بس بیا به دا انسان مري کار دا چا وکړو نیکوټین څه کار یې وکړو پلیټلټ سټیکنس په کوم ځای کې وکړو د رګ په منځ کې رګونه بلاک کړو کاربن مانو اکسایډ کاربن مانو اکسایډ داسې کار کوي چې دا سویپر دی زینه جارو کوي جاروی راغستی زینه جارو کوي ٹھیک شولا خدا سره شی جارو کوي خبره میوکس اټس ریموز میوکس اوس میوکس خدا سره ویل چې دا تاسو د بارسونه فایده مند دی میوکس چې ستا کم ساتالیو باغی کی کم ډست او کم پارټیکلز د نزی فار اگزامپل د سیلیا نه بچ شولا نو هغه زی په زی د دی نوستلز د نیزل کیویټیز نه راواده تر د برونکای پورې په هغه ځای کې میوکس داسې خور شوی دی د شریشو په شانته کې سبستانس دی نو ار یو سیز رانی شي څوک ته دننه نشي تلی اچ کاربن مانو اکساید راورسی جارو پسې راوالي جارو کول شروع کی د بارنه د دې ځنه جارو راوالي او داسې کته شروع کی ټول لار مکمل سپاک نو بیا وسه چلګي خبره بیا چې تاسو علی کنه نو جا کم ډس پارټیکلز دي
اب خمه زیدار داس ور رواني دي لنګس طرف ته لکه سړی چې خیرات ل رواني خو کولاو ور رواني زکه چې میو کو شته نه رانی ولې نش اب سید د نزی اوس په پدې ده کې او کس وای چې سر ټیک د میو کس خولاړې سیلیا خوشته کنه سبق د سیلیا لپاره دلته کې بل نو جوان دي سیګریټ ساته د پوره ستاد مرګ تنظیم کړي پر دې دي نه ښا دا هایډروجن ساینایډ اټ ریموز سیلیا دا چې هغه کوم سیلیا پاتې چې هغه څنګه ستا په کار راتلی شولا هغه دې دوړه کې اوس ستا په پوزه کې نه سیلیا شته نه دې په ټریکیا کې شته نه په برونکای کې شته او نه په کیمیوکس شته نو په گرین چینل باندې به دا ټول ډسٹ پارټیکلز دنه لنګس ته خپه آزاد زړه ځان ور رسي نو بیا چې هغه د الویولای سره هلته څه چل کوي که نه نو هغه بیا په ټولو سموکرانو کې په خپله واضح شي چې سای رورو ودرېږي رورو ودرېږي او ختم شي په دې کاربن مانو اکسایډ کې یو بله خوبیم ده یاد ساته ښه ستا بلډ پلازما نه ده پلازما دا کاربن ډای اکسایډ ډېر مزیدار ډیزالف کوي کاربن ډای اکسایډ دې واپس راوړي د بلډ نه په ډیزالف فارم کې وبار ته وباسي افینیټی شته د کاربن ډای اکسایډ لپاره خو د دې پلازما زیاته افینیټی نه ده دا د کاربن مانو اکسایډ لپاره ده د کاربن ډای اکسایډ په نسبت مثال یې داسې دی که نه چې تاو شایان چرته کې خیرات له لاړ شي او هلته کې عمنه فار اگزامپل یو شادی حال ته لاړې صحیح شو ده هلته کې خو بیا خلک څه چل کې شادی حال کې مختلف خوراکونه یار سړی ورځي خپل ډش ته ځان ته سر ډش کولاو کې هغه راچی ته اوس ورځې د چڼې روجي دي ښه مزیدار چڼه پکې ده ښکلې روجي پخ شوې دي سړی خو ته زړه کېږي که نه زما هم ورته زړه کېږي اوس پارس که ما وته یو ځا دواڼه ورلو ځان ته روجي راچو چې هلکه روجي دي اخوا شایان هلته کې دا بلې مجبینې سر کولاو کړو نو په هغه روجو کې دننه غوښه پرته وه اخوا نو تا ماته دا چلو کو چې وګوره ښه غوښه ده ظالمه ته په چڼې پسې نښتې نو بیا به څه چل کوو دواړه دا خو زمونږ خوښه وه ټیک ده خو چې هلته کې غوښې والی ولي بیا به وایي چې یاره دا لږ سیټ تکرا زه چې ړومبیا په هغې وښ عمدا شی ستا د بلډ پلازما له دې سره کوي د ده کاربن ډای اکسایډ خوښ دی ټیک ده خو که کاربن مانو اکسایډ یې ولیدو که نه نو دای بیا د ده نه سیوا خوښ دی افینیټي سیوا ده نو په دې وجه به د داسې اټماسفیرک کنډیشنز نه ځان ساتي چې په کوم ځای کې کاربن مانو اکسایډ وي که ته غواړې که نه غواړې دا بدن نه ځي او هغه څه مسله کاس کوي هغه تا ته ما وي چې میو کس لرکوي دې ځای پورې به کلیئر دي ښه هایډروجن ساینایډ سیلیا لرکړه کاربن مانو اکسایډ میو کس لرې کړو ښه پوره سیستم یې دلته تیار کړو ستا د لنګز د ختمېدو د ډسټرای کولو ښه پوره پلان یې تیار کړی ختمه یې ټیک شوله بیا پسې د ناکس ناکس څه چل کوي اټ ډسټرایز الویولای د په الویولای پسې لګیدلې الویولای تبا کوي بیماری ته مونږ امپایسیما وایو زما په خیال چې په دې کې مخکې شته او مخکې به اوس رام شي ټیک شوله امپایسیما د الویولای ته ځان ورسوي نایټروجن اکسایډ چې کوم دي نوکس دا الویولای ته ورسي الویولای ته او چې څنګه هلته کې الویولای ته ورسي الویولای ته چاړه وسره وي که نه الویولای خو نری دیوال دی داسې پیرا کاږي دا واله کار مې دلی وکړو مکمل الویولای ختمه شوه اوس الویولای چې ختم شو نو تاسو ته ما هغه بله ورځ ویلي چې الویولای داسې شی دی چې دا یو پر ډسټرای شو که نه د دې واپس هیلینګ نشته د دې واپس ریپیرینګ نشته دی نو چې لاړه خبره ختمه نو د دې مطلب دا شو چې دا شی ډېر زیات خطرناک دی ناکس الویولای دې ځي او الویولای ختمه ډسټرای کوي اټ کازز لیوکیمیا لیوکیمیا از آلسو نون ایز بلډ کینسر زمونږ وایټ بلډ سیلز دي او وایټ بلډ سیلز مونږ وی چې وایټ بلډ سیلز څه چل کوي هغه زمونږ د وجود دفاع کوي تھینکس ټو وایټ بلډ سیلز په امیونیټی یو بک ته اوس نیمې زمانه یو شپه یې باندې لیکلی د امیونیټی باره کې لیکلی شوی دی چې تھینکس ټو وایټ بلډ سیلز وایټ بلډ سیلز ته شکریا دا شکریا یې ولې کړی ده چې دی وایټ بلډ سیلز نه دا چې تا ساتي دا ځان څنګه ساتي خبرې دا ستا د پاره خپل سر ورکوي دونه دا پتا باندې قربان دي زکه وته مونږ وایو چې تھینکس وایټ بلډ سیلز چې کلم څه خطرناک شي زمونږ وجود ته راننه وځي نو دې بالکل د خودکش بمبار په شان په هغه باندې ورشي او کلکه غاړه ولې ورکړي ریموټ د سره په لاس کې او یو بلقي نو هلته خو خودکش بمبار هم ختم شي ورسره دیم ختم شي دا دواړه خپل ځان ختم کړي داسې وایټ بلډ سیلز کار کوي ټیک شو ده اوس په دې لیوکیمیا کې څه چل کیږي د دې وایټ بلډ سیلز دماغ خراب شو ته سوچو که نه دلته کې تا سیکیورټی ګارډ ساتلی دی چې هلکه زه دلته کې ناست یم او که د بار نه څوک راځي په ما حمله کوي نو دا ټوپک مې چې دلته درکړی دی که نه په دې وله سره لوزوه ډایرکټ او دلته کې ښه مزیدار ډاډه ناست یې
سم نشته اوس دغه څوکیدار دماغ خراب شو لیونې شو او په لاس کې وسره وسله ده اچھا دا سیتا تو کتا تو وته بدل سو کار شو چې ها دا دن رانه نه وته یو ماته پته نشته نو سبق پتا به راړی او درز بدن یو باسي دغه سیستم وایټ بلډ سیل سره اکثر وشي دا وایټ بلډ سیل دماغ کار کوي نو چې هغه دماغ کار کوي داغه سره چې په بلډ کې دن کم ریډ بلډ سیلز ګرځي کنه ایریتروسایټس هغه وته فارن پارټیکلز کار شي دا ما سره روان دي دا جوړي دا بار نه راغلي دا زما ولا کس نه دي غلط غاړه ورکو او درز بٹن دباوخه خودکش کیږي په وجود کې پارځه کې خودکش شروع شي ریڈ بلڈ سیلز په تیزی سره په کمیدو شي بلډ په کمیدو شي اینه په کمیدو شي نو دې ته موږ وایو بلډ کینسر دې ته موږ وایو لیوکیمیا او دغه شانت کې کینسر مختلف قسمه کینسرز بیا 30 ټایپ اف ډیفرنٹ میټلز په یو سموک کې موجود دي دلته کې ایز میټل لیکل چې کله جاته په ډیټیل کې ده کې 30 ټایپ ډیفرنٹ هیوی میټلز دي چې هغه انزایم انهیبیټرز دي جنرالی دلته کې صرف دوه ورکړې دي او دوه به تم می ستالې ولې چې دیز ار کارسینو جنز دم کینسرز کاس کوي دا میټلز چې سونه دي دا څه کوي کینسر کاس کوي یو سیګریټو سکو او دا دې کو سوشو او زما خبره دا مطلب نه دي چې یو سیګریټو سکا څه چل لیکيږي ما یو سیګریټ کې اوس کو عادي بشي نشه دا نشه د څه شي دا چې اوس کې کنه دماغ وبخ پلو چې او هو دا کوم مزه کوي د خوبونه و دنیا یې بس هغه ته بتلې خوبونه دنیا له چاندې خو خپل دنیا له چاندې خو مزیدار دنیا له چاندې خو نو بیا د نه شي سړي اس هغه ته جوړ کیږي خو ته پته چې وجنې مې هغه یو اس ای کې اوپر د شکار شو چې یو نشي یو نشي د شکارو کو شرابي او شرابي شراب دیس شراب اسکل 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 نو بس است پیاله شوی دی پرې وته دی ډاکټرانو چې کړه دی وسله مال دی خپل غزول دی مردخانی ته رسوي مردخانی ته ورسول هغه مردخانی یغه کی خو دوسې شو دا باغی کې د لمر پروتو او د ژوند دی او د مړ نو خو په مردخانو کې د مړو سپروتو بده اکدم راخیده را پاسې دلې چې کته دي چې د څنګه چلله خلک خو پراته دي تخته شوی دی ځین پاکه تخته سم دی وایم دي ته جوړیدا ځکه راځي چې مړې ما واپس را پاسې نو راووتو د هغه ځین چې هغه راووتو کنه د مردخانی نه مطلب دا شو چې د دویمه ژوندګي ملا شو دویمه ژوندګي او د هغه ځین سی دراوته دی تل دی بارتا او الته شراب ته بیا خو مزیدار ډډه وایي شراب اوسکا لکه ځان په تخته کو هغه ما چوي کنه چې سر د خېټې زار شه او شلب شي زیړه خېټه واوړي دا په پښتو یو مطلب دی مست تنګي هغه ته پته یی چې یاره وځنه خو په ځان در باندې وځنه او ټک اخر کې تیوي ملکی خو هغه خوراک پسې راځي د قشنت کې د دینه شیانو مثال دی په دین خدي په نشه پسې دی وای کزه مړم شوم کنه نو ملکی دی کوم دی کنه مړ دي شم خو چې دانه شو کوم نو یو بم نس کې ها چې ته کې یو قسم ملګوا ځکه چې یو پیر دی ولګو بیا سړی دی کوي چې ادي شي بیا به بار بار سکي او چې بار بار سکي نو دا چل به سر کیږي او چې دا چل سر وشي نو بیا ته خپته چې سجل به سر کیږي